ډیر ښه خبر. په لومړي ځل عبدالله ولس ته ښه زیری ورکړ. ملګرو راځئ چې عبدالله څه وایي ویډیو راسره تر پایه وګورئ چې له مکمل حقیقت خبر شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. افغانستان دومره کرونا ته نه ده خفه لکه چې څومره د عبدالله او غني کړکېچ ته خفه ده، خو داسې ښکاري چې دغه کړکېچ نور پای ومومه. عبدالله ډېر خوشحاله ښکاري او په لومړي ځل یې له ځانه د ولسمشر کلمه هم لرې کړه. عبدالله دغه زیری او ښه خبر داسې وړاندې کوي. د ګډ حکومت پخوانی اجرایي رئیس عبدالله چې ځان د عامه حکومت ولسمشر بولي، خبر ورکوي چې له خپل سیال اشرف غني سره یې په سیاسي مذاکراتو کې پرمختګ کړی او په اصولو باندې ورسره توافق ته رسیدلی ده. عبدالله په همدې تړاو په یو لنډ پیغام کې چې د نوموړي له فیسبوک پاڼې خپور شوی لیکلی: د افغانستان خلکو ته ډاډ ورکوم چې په مذاکراتو کې د پرمختګ په پایله کې په اصولو توافق شوی او په اوس پر جزیاتو او د توافق په وروستي کولو خبرې روانې دي. که څه هم تر دې دمه د دې توافق جزیات نه دي رسنیز شوي، خو تېره ورځ د کابل حکومت د مشر اشرف غني دویم مرستیال سرور دانش ویلي وه په لنډو ورځو کې به عبدالله د مصالحې شورا مشري په غاړه واخلي او په دې توګه به اختلافات پای ته ورسیږي. د عبدالله او غني د اختلافاتو د پای ته رسیدلو خبرونه داسې مهال ورکول کیږي چې په دې وروستیو کې د کابل حکومت د نړیوالو ملاتړو له لوري د سیاسي بحران په پای ته رسولو ټینګار زیات شوی و او توافق ته د نه رسیدلو په صورت کې د مرسته ګرځولو ګواښونه شوي و. درنو لیدونکو تاسو د عبدالله دغه خبرو په هکله څه نظر لرئ؟ له موږ سره یې حتما په کمنټ کې پرېږدئ او که چیرې مو ویډیو خوښه شوې وي نو ضروري درسره لایک کړئ او که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او ویډیو درسره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.